السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو خدای دې وکړي چې ټول به ښه او جوړ یاست. دوستانو د نن په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته در وښیم چې تاسو څنګه کولی سئ چې د بل چا په غږ باندې په واتساپ کې خلکو ته میسجان وکړئ. یعنې دوستانو تاسو څنګه کولی سئ چې د انجیلي په غږ باندې یا د بل سړي په غږ باندې خلکو ته میسجان وکړئ او هغه خطا کړئ. نو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته دغه طریقه در ښیم. دغه ویډیو له موږ سره تر پایه وګورئ او ویډیو خامخا سره لایک کړئ، له خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ او د دا رقم ته نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ، ځکه په دغه چینل کې موږ ستاسو لپاره هره ورځ د هغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې اپلوډوو. نو دوستانو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو دوستانو د دې لپاره به تر ټولو مخکې تاسو په خپل موبایل کې یو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. د دغه اپلیکیشن لینک ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی دی. تاسو ډېر په اسانۍ سره کولی سئ چې دغه اپلیکیشن له هغه څخه ډاونلوډ کړئ. نو دوستانو کله چې تاسو دغه اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ، دغه به تاسو ته خلاص سي. د دې څخه مین انټرفیس دا انټرفیس به دا رقم دلته دی تاسو ته راواړوي او کوم پرمیشنات چې له تاسو څخه غواړي دغه به ټول تاسو الاو کړئ. نو ګوره دوستانو دغه پرمیشنات به دلته تاسو ټول الاو کړئ. کله چې دغه تاسو الاو کړئ د هغه رقم به دلته تاسو سټارټ ریکارډینګ ووایي. ګوره دوستانو تاسو په واتساپ ته نه ځئ، تاسو به دلته ریکارډینګ وکړئ. اوس که تاسو هر رقم ته خبرې کوئ هغه به دلته تاسو ریکارډ کړئ او بیا تاسو کولی سئ چې هغه په واتساپ کې هر چاته ولېږئ. نو ګوره دوستانو ما مایک ورته لګولی ده، کیدای سي لږ مسله وکړي، هلته وایس ریکارډینګ سم نشي را. نو تاسو به صرف دغه بیرته سټاپ کړئ. کله چې ګوره دوستانو دغه تاسو سټاپ کړئ، د هغه رقم ګوره دوستانو دلته تاسو وایي ینګ لیډي، د هغه رقم سمال بیبي سو، 3 year boy سو، 10 year girl سو، د هغه رقم 16 year girl سو، 21 year girl سو، 35 year girl سو، د هغه رقم اولډ وومین سو. تاسو د هر چا په غږ کې کولی سئ چې دغه خبرې بل چاته ولېږئ. د هغه رقم ګوره دوستانو اوس دا 16 year girl خبرې زه بل چاته لېږم، یعنې زه غواړم چې بل چاته په واتساپ باندې ولېږم. نو تاسو به په دا 3 ډاټ نشان باندې کلیک وکړئ، د شیر په بټن باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو د شیر په بټن باندې کلیک وکړئ، د هغه رقم تاسو واتساپ بزنس که واتساپ هر یو چې تاسو ورښکاري تاسو به په هغه باندې کلیک وکړئ او تاسو غواړئ چې دغه خبرې هر چاته ولېږئ، صرف به تاسو د هغه سړي نوم سلیکټ کړئ او تاسو به په دغه نیکسټ بټن باندې کلیک وکړئ. هغه خبرې به هغه سړي ته ولاړې سي. نو دوستانو تاسو ډېر په اسانۍ سره کولی سئ چې دغه خبرې هر چاته ولېږئ. نو دوستانو په دغه طریقه سره تاسو کولی سئ چې خپل غږ مو د بل چا په غږ باندې بدل کړئ، یعنې د انجلۍ په غږ یا د بل سړي په غږ باندې بدل کړئ او په واتساپ کې خلکو ته میسجان وکړئ. نو دوستانو ډېر ښایسته او خوندور اپلیکیشن و. نو که مې ویډیو خوښ شوي ویډیو خامخا سره لایک کړئ، له خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ او د دا رقم ته نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ، ځکه په دغه چینل کې موږ ستاسو لپاره هره ورځ د هغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې اپلوډوو. نو دوستانو په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. ملاویږو په نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې. د خدای په امان.